د خیبر پختونخوا وزیر اعلی اطلاعات او مشیر بیرستر سیف ویلی دی تر سو د اپریشن خدوخال پر ډاګه شوی نه وی تر هغه وخت پورې د اپریشن مرستې په اړه فیصله نشي کولی. خیبر پختونخوا هاوس کې د وزیر اعلی په مشرۍ کې غونډه شوې ده چې په کې د پی ټی آی خیبر پختونخوا ایم این ایس سره خبرې شوې دي. وزیر اعظم اعظم استحکام اپریشن په اړه بیان کنفیوژن پیدا شوی دی. ولس ته نه دی ویلي شوی چې د اپریشن طریقه کار به څنګه وي او د اپریشن موده به څومره وي. بیرستر سیف زیاته کړه چې د ترهګرۍ خلاف کارروایانو لپاره د صوبو سره مشاورت ضروري دی او انتهایی اهمه مسله ده چې د قاضي سلامتی سره تړلې ده. ترهګرۍ په جنګ کې د اربونو روپو نقصان شوی دی. ترهګرۍ خلاف کارروایانو لپاره پارلیمنټ او صوبایي اسمبلیانې په اعتماد کې اخیستل پکار دي او د اپریشن په معامله د پاکستان ټول سیاسي جماعتونو سره مشاورت کول پکار دي.